یو ډېر ښکلی بنګله و د کرشنا پیلس. د مرمرو ځینې د ښیښو دیوالونه، قیمتي موټرونه او هر طرف ته ځلېدونکې رڼا. خو د همدې ځلا په منځ کې یو هلک ارمان خان له دننه بلکل تش و. ارمان د یو شتمن سوداګر وکیل خان یوازینی زوی و. هغه هیڅکله د پیسو کمی نه و لیدلی. له کوچنیتوبه ورته هر څه بې له غوښتلو ترلاسه کېدل. ګران ښوونځي، بهرنۍ جامې، لوکس موټرونه، کلبونه، پارټۍ، هر څه. خو د کور د کارکوونکو نړۍ له ده څخه بېله وه. په هغوی کې یوه ګلبانو شاوخوا دوه کلنه نرۍ نجلۍ. په ساده جامو کې سر ټیټ، چوپ او کار کوونکې. هغه هر سهار تر ټولو مخکې راتله، جارو او صفایي یې کوله، لوښي به یې مینځل، کالي به یې پاکول او بې له ډېرو خبرو به د ماښام نه مخکې تله. نور کارکوونکي به کله پرې ملنډې وهلې او کله به یې رټله، خو هغې هېڅکله شکایت نه کاوه. یوه ورځ په پخلنځي کې زاړه اشپزه شیرین بیبي ترې وپوښتل: ای ګلبانو، ته هره ورځ دومره ژر ولې ځې؟ لږ ارام هم کوه. ګلبانو لږ موسکی شوه. کور کې مې مور یوازې وي او کوچنی ورور هم شته. دومره یې ویل او بیرته په کار بوخته شو. ارمان هغه څو ځله لیدلی و، خو هېڅکله پام نه و کړی. د هغه لپاره کارکوونکي یوازې د کار خلک و، انسانان نه. خو په ګلبانو کې یوه خبره بیله وه. هغې هېڅکله داسې شي ته لاس نه وروړ چې د هغې نه و. که پیسې پرتې وي یا قیمتي شیان، هغې به ورته نه کتل. یو ځل د ارمان قیمتي ساعت د صوفي لاندې ولوېد. ډېر یې ولټاوه، خو پیدا نه شو. هغه فکر وکړ چې چا غلا کړی دی. هماغه وخت ګلبانو ورو راغله او ویل: صاحب، دا د صوفي لاندې لوېدلی و. هغې ساعت په دواړو لاسونو وړاندې کړ. ارمان بل له مننې ساعت واخیست، یوازې یې سر وخوځاوه. خو د تلو پر مهال یې لومړی ځل فکر وکړ: عجیبه نجلۍ ده. ورځې تېرېدې. بیا یوه ورځ ګلبانو کار ته رانغله. لومړۍ ورځ چا پام ونه کړ. دوهمه ورځ هم رانغله، نو منیجر ویل: صاحب، نن سبا خلک د باور نه دي پیسې اخلي او کار پرېږي. درېیمه ورځ هم رانغله، نو کور کې خبرې زیاتې شوې. ارمان موبایل کاته، خو نه پوهېده ولې. سر پورته کړ او پوښتل: هغه چیرته اوسي؟ ځواب راغی: د ښار په غریبې سیمې کې، دقیق پته نه ده معلومه. ارمان ته یاد شول چې ګلبانو هېڅکله رښتینه اخیسته، هېڅکله بهانه نه کوله، نو ناڅاپه ولې ورکه شوه. هغه شپه په پارټۍ کې هم یې زړه نه لګېده. شور، موسیقي، ټول ورته بېمعنه ښکارېدل. کور ته چې راغی، په بالکون کې ودرېد او د ښار څراغونو ته یې کتل. ناڅاپه د ګلبانو ستړې خو ارامه څېره ورته یاده شوه. بل سهار یې ویل: زه بهر ځم. ډریور وپوښتل: چېرته صاحب؟ هماغه غریبه سیمه. ډریور حیران شو. لکه څنګه چې موټر مخکې روان و، لارې تنګېدې، رڼا کمه کېده او بدبوی زیاتېده. موټر نور نه شو تللی، نو ارمان په پښو لاړ. تنګې کوڅې، چټلې اوبه، لوڅ پښې ماشومان، دا ټول د هغه لپاره نوې نړۍ وه. یوې زړې ښځې ورته یوه ماتې کپر ته اشاره وکړه. ارمان زړه تیز درزېده. د کپر مخې ته زوړ لوښی پروت و، دننه د ټوخي کمزورې غږ راتله. هغه څو شېبې په دروازه کې ودرېد، ننوځي که بیرته ولاړ شي. ناڅاپه دننه غږ راغی: اوبه! څوک اوبه راکړي؟ ارمان زړه لکه راټینګ شو. پرده یې پورته کړه او چې دننه لاړ، نو د هغه پښې لکه له ځمکې جلا شوې. دننه تیاره وه. یوازې د ماتې کړکۍ نه لږه رڼا راتله. پر ځمکه زوړ توشک پروت و، پرې یوه ډېره کمزورې بوډۍ پرته وه چې د ټوخي نه کړې ده. شونډې یې وچې وې، سترګې دننه تللې وې، بدن یوازې هډوکي پاتې و. نږدې یو کوچنی هلک ناست و چې له وېرې او لوږې خپلې مور ته کتل. مخې ته یې تش لوښی و، ښایي اوبه یې ورکولې، خو هغه بال کلوچ و. په کپر کې د خوراک هېڅ نښه نه وه. ناور نه ډوډۍ نه غله. ارمان هلته ولاړ پاتې شو. هغه لومړی ځل پوه شو چې غربت څه شی دی، څنګه ښکاري، څنګه بوی کوي او څنګه انسان ماتوي. بوډۍ بیا ویل: اوبه! ارمان ژر شاوخوا وکتل. په یوه کونج کې لږې چټلې اوبه وې. هغه هماغه راوړې او ور یې د هغې خولې ته ورکړې. هغې د اوبو څښلو سره سم ژړل پیل کړل، لکه نوی ژوند یې ترلاسه کړی وي. هماغه وخت دروازه وټکېده. ارمان وکتل، ګلبانو ولاړه وه. په لاس کې یې 2.5 بوتله اوبه وې. ارمان ته په کتو حیرانه شوه. هغې ژر دننه راغله، د مور سر یې په غېږ کې ونیوه او اوبه یې ورکړې. ارمان ور وپوښتل: ته کار ته ولې نه راتلې؟ هغې سر ټیټ کړ. مور مې ناروغه ده. هماغه وخت کوچني ورور ویل: خورې وږی یم. ارمان زړه مات شو. هغه پیسې ورکړې، خو ګلبانو یې نه منلې. بیا مور ویل: واخله لورې، ماشومان وږي دي. هغې په اوښکو پیسې واخیستې.
ارمان بهر لاړ او ډیر خوراکي توکي واخیستل. بیرته چې راغی ماشوم داسې ورته کتل لکه فرخ ته. ګل بانو پخلی پیل کړ. ډیر ژر کپر کې د خوړو بوی خپور شو. مور ورور ټولو ته یې لومړی خواړه ورکړل. ارمان وپوښتل ته ولې مخکې نه خورې؟ هغې وویل د دوی نه پرته زما نس څنګه ډکېږي؟ دا خبره د ارمان زړه ته ولوېده. هغه پوه شو چې دا خلک سره له غربته له ده نه ډېر شتمن دي ځکه چې دوی رښتینې مینه لري. هغه ورځ د ارمان ژوند بدل شو. وروسته ارمان بیرته راغی، ډاکټر یې راوست، دواګانې یې برابرې کړې او د ګل بانو د مور درملنه پیل شوه. او هماغه شپه له روغتون نه زنګ راغی. د ناروغ حالت خراب شوی دی، ژر راشئ. ارمان منډه کړه. هلته ګل بانو په ځمکه ناسته وه او ژړلي ورور یې ورسره کلک نیولی و او مور په وروستیو ساګانو کې وه. ډاکټر وویل بدن ډېر کمزوری دی. څو شېبې وروسته هر څه ختم شول. د ګل بانو زړه بوږنونکې چیغه ټول روغتون کې خپره شوه. کوچنی ورور په ویره ژړل پیل کړل. ارمان لومړی ځل ولیدل چې یو انسان داسې ماتیږي. ګل بانو ورته غېږ کې ولوېد او په ژړا یې وویل اوس زموږ هېڅوک پاتې نه شو. د جنازې وروسته کپر نور هم تش شو. ورور خاموش شو او د ګل بانو اوښکې موچې شوې. یوه ورځ کوچني ورور وپوښتل وروره ته به موږ پرېږدې نه؟ ارمان هغه په غېږ کې ونیوه. هېڅکله نه. هماغه شېبه هغه پوه شو چې دا یوازې مرسته نه ده پاتې، دا یو تعلق ګرځېدلی دی. هغه ګل بانو ته وویل که وغواړې ته او ستا ورور زما کور ته راشئ. هلته به زده کړه هم کوئ او هېڅوک به تاسو ته تکلیف نه درکوي. ګل بانو د خپل ورور هیلهمنې سترګې ولیدې او ورو یې سر وخوځاوه. د ارمان په زړه کې نور هېڅ تیاره نه وه، ځکه چې د یوې بېوزلې نجلۍ پر هغه څه ور زده کړل چې کروړونه روپۍ یې نشي ور زده کولی، چې انسانیت تر ټولو لویه شتمني ده. دا کیسه موږ ته دا درس راکوي چې د انسان ارزښت د هغه په پیسو نه بلکې د هغه په زړه کې دی. رښتینې مرسته یوازې پیسې نه دي بلکې په سخت وخت کې د چا تر څنګ درېدل دي. اوس تاسو وایاست که تاسو د ارمان پر ځای وای ایا تاسو به هم هغه کپر ته تللی وای؟ ایا تاسو به د یو ناپېژندل شوي غریب کورنۍ مسؤلیت اخیستی وای؟ او ستاسو په نظر تر ټولو لویه قرباني د چا وه، د ارمان که د ګل بانو؟